بیاوی د مصیبت د پیښېدو یا د خفګان خبر د اورېدو په وخت دعا کله خبر واوري او مصیبت را پیښ شي دغه ټیم کې به سکي. روایت ام سلمه رضی الله عنها دی او امام مسلم راوړی دی وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر هغې ته کړې وه یا هغې ته اورېدلې وه ما من مسلم تصیبه مصیبه نشته هېڅ یو مسلمان چې مصیبت ورته ورسي. مصیبت هر غم ته وایي ښه دا نه چې مصیبت یوازې مرګ ته وایي. موږ مصیبت غټې حادثې ته هر چې تا ته راورسي یو حادثه دا مصیبت دی. هر مسلمان ته چې مصیبت ورسي فیقول ما امره الله او دی هغه څه وایي چې د څه ورته الله حکم کړی دی. الله ورته د څه حکم کړی دی؟ الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون او دي هغه سوي ما الله ده تداوي انا لله وانا اليه راجعون. هر مصيبه او من تي هو انا لله وانا اليه راجعون اشوف من لي ده بيصير مركيو او يا رب لاني الله دي برحمك دي كلام شيء لکه الله دې برحم وکړي. ژوندی هم رحم ته ضرورت لري مړو رحم ته ضرورت لري. نو موږ یو د رحم سوال د دغه دپاره خاص کړی مړي دپاره یو انا لله دا به موږ د مرګ په وخت ووایو. هر مصیبت یې دلته ویلی لکه یو سړی راپاسېدو یو شی خوا کې یښودو چې وي که توته ورک شوی دی مصیبت دی که نه دی دلته ووایه انا لله وانا الیه راجعون. اکسیدن وشو انا لله وانا الیه راجعون. بیماری رالا هر قسم تکلیف دا دی ووی بیا به ووی اللهم اجرنی فی مصیبتی یا الله ما ته زما په دې مصیبت کې اجر راکه و اخلف لی خیرا منها او د دین رالی غوره په بدل کې راکه. چا چې دا ووی الا اخلف الله له خیرا منها الله به هغه له د دینه غوره په بدل کې ورکوي. او دا دعا چې کله د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ام سلمه رضی الله عنها ته وکړه د هغې خاوند مړ ابو سلمه رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ام سلمې ته وویل دا وایه دا د هغې یا رسول الله د ابو سلمه نه ګوره لا څوک شتي چې الله به ماله راکړي. او ته یې ته ووایه نه ته د الله نه غواړه وی ما ته ووي یو څو ورځې بعد ور وټکېده رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی وزه غوښتم ابو سلمه نور الله غوره ورکړو. نو ته چې کله د باندې سخت راله انا لله دي وي بیا اللهم اجرني دي وي اجر په مصیبت کې تا ته میلاو شو او الله به دله دې په بدل کې غوره درکوي. خو غوره نه لازم نه چې دقې د جنس نه بل څه به د الله درکوي خو دینه به غوري ثوابونه اجرونه د الله رضا جنتونه دا آخرت هغه اوچت اوچت نعمتونه دا هر څه تاته میلاوېدی شي چې کله ته دا دعا ووایې.